راځو په افغانستان کې یوې مهمې مسئلې ته. د ښځو د پیاوړتیا او په خپل ځان د متکی کولو موسسې چې وایز نومیږي په واشنګټن ډي سي کې د افغانستان په سفارت کې یوه معلوماتي غونډه وکړله. د وایز موسسې چارواکو د غونډې ګډونوالو ته په افغانستان کې د ښځو پر وضعیت او د دې موسسې پر نوښتونو خبرې وکړې او خپل راتلونکي پلانونه یې تشریح کړل. غونډه کې د افغانستان سفیر حمدالله محب د وایز موسسې کارکوونکو ته په ستاینلیکونه ورکړل او په واشنګټن کې د افغانستان فرهنګي آتشه مجید قرار د افغان ښځو د لاسته راوړنو او پرمختګونو په اړه یادونه وکړه. ښځو لپاره باید نړیواله سرمایه ګذاري دوام وکړي. مثبته سرمایه ګذاري د نړیوالو د افغانستان د ښځو د تعلیم په برخه کې، د اقتصاد په برخه کې، او د رهبرۍ په برخه کې، او د افغانستان ښځو ته باید د موفقیت یو داستان په سترګه باندې وکتل شي. ترنو لیدونکو، خوشبختانه د وایز د موسسې یعنی د ښځو د پیاوړتیا د نوښت د موسسې رئیسه نوریه رسولي موږ سره په ستوډیو کې ده. زموږ بلنه یې منلې ده او د خپلو فعالیتونو په اړه به موږ او تاسو ته معلومات راکړي. آغلې نوریه، تاسو رسولي تاسو ستړي مه شئ، اول خو ستوډیو ته هم تاسو ستړي مه شئ، هم واشنګټن ته هم په خیر راغلئ. مننه. ما نو لیدونکو ته وعده ورکړه چې تاسو به د خپلو فعالیتونو په اړه هغوی ته معلومات ورکوئ. ویلی شئ په افغانستان کې د ښځو وضعیت اوس څنګه حالت کې دی او تاسو خپله څه پلانونه لرئ د پرمختګ دپاره او د قوت موندنې دپاره؟ افغانستان پرمختګ خو ماشاءالله الحمدلله ډېر ښه روان دی، او ښځې په تېرو کلو کې د 2013 څخه چې دا پروګرامونه شروع دي موږ سره ډېر مختګ معلوم سوی دی، ښکاره کېږي. او اوس په آینده کې موږ دغسې یو ټکنالوژیانو ته ضرورت لرو، او موږ دا پلان دی چې موږ باید په اصلي په یو داسې سویه د ښځو سره کومک وسي، نه تنها د ښځو سره بلکې موږ د نارینهو څخه ډېر غوښتنه کوو چې د ښځو سره همکاري وکړي، هغه ښځې سپورټ کړي راسره راپورته کړي. دا یوازې د ښځو یا دا یوازې د موسسو دغه نه دی کار نه دی، موږ فامیلی غواړو چې ښځې نارینه کوچنیان ټوله باید مخته ولاړ سي. یعنی دا ټکی په زړه پورې دی چې په ټول مجموعه همکاری سره یو کار مخکې وسی. داسې خیر ویلی شئ چې تاسو افغانستان کومو ولایتونو کې یا څومره ولایتونو کې ستاسو موسسه فعالیت کوي، څه رقم پروژې لرئ چې تاسو د ښځو د حقوقو دپاره یې بیادوي یا مدني ازادۍ دپاره؟ بله، په تېرو کلو کې موږ په کونړ په بامیانو کې ډېر مخته تللي وو، په کابل کې خپله، ننګرهار کې، په وردګ کې، کندهار کې، نو داسې نور ولایتونه موږ کوشش کوو چې هر ولایت جلا جلا یا هر څه ډول پروژې دوی کې لري. دا پنځه شپږ ولایت ډېر مهم ځایونه تاسو یاد کړل. د دې د صحت په هکله ډېر مهم دی چې د دې د صحت سره باید همکاري وسي، او د دې د تعلیم او تربیې په هکله چې دوی باید راپورته سي، او د دې سره باید همکاري وسي چې خصوصا هغه ښځې چې مندې دي اولادونه لري د هغو صحت ډېر مهم دی. چې آغلی رسولي، ما ستاسو د دې فعالیت په اړه یو ټکی ذکر کړو چې تاسو د سلامت په نوم باندې د آیفون یو اپلیکیشن لرئ، سمه ده؟ دا څه شی فعالیت رسوئ په داسې وخت کې چې هلته د ټکنالوژۍ د نشتون شکایت هم لرئ؟ بله، شروع به شاید داسې یو عجبه یې چې خلکو ته معلومیږي افغانستان کې، مګر معلومیږي چې ډېر مخ ځي چې هغه ښځې ورسره پوس، او دغه ښځې ډېرې یو تلیفون ساده یو تلیفون دوی ته معلومیږي چې هغه یو در بله کنکټ سي، یو در بله سره ووایي چې دا هغه د دې په دغه ځای په دغه مو ورته برابر کړی دی چې دوی باید اسانی او د دوی سره باید دا کومک وسي چې سیدی په ویلو ډېر سخت معلومیږي. ما ان شاء الله دا یو ډېر مختتللی او هغه ډېر یعنی اوس به شاید په خارونو او محدود ساحو کې یو پلان کې لري چې دا خور شي نورو سیمو ته، چې ډېر بله و چې هر ښځه او هر هغه یو در بله دی خپل په ښځه کې یو در بله دی باید کمیونیکیشن یا دی در بله یو در بله تماس ونیول شي. ستاسو د خبرې شاید پلویان په دیم ډېری چې په ټولنیزو رسنیو کې نن سبا ښځې او نارینه چې افغانستان کې رښتیا ډېر فعال دي، خپل پیامونه په اسانۍ رسوي، نو یو اپلیکیشن د آیفون په ذریعه کېدای شي ګټه ستورسی. پر صورت رازم بیرته ځنو مهمو خبرو ته تاسو په دې اوله کې یاد کړله چې نارینه هم نم تاسو همکاري غواړي چې کومک وشي، او بیخي د سخ رسمي کمپاین د خپل ماسی د خوانه دی برخه کې چلوي. نارینه څه کومک کولی شي؟ د نارینه کومک یو ډیر مهم دی، او هغه کای پلاری
کاغه مړی کاغه وروري چې هغه شزه سره کومک وکي د دوی تشویق کده موږ غواړو د نارینه وو او زموږ سره دا کمیټمنت لره خطونه چې راکول سوي دي چې هغه په نه تنها په کورو کې بلکې په وزارتو کې په ماسو کې په بزنس دغه کې موږ سره دا قولونه کړی دي چې شزه به ان شاء الله ځکه چې ځینې فرهنګي ستونزې چې شته دی کولی شي چې د کور نارینه په دې برخه کې ښځو سره کومک وکړي. په هر صورت یوه بله پوښتنه مې لرله، په دې کې شک نه شي چې افغانستان دولت ډېر واضح د ښځو د پرمختګ دپاره او ځینې پروګرامونه مطرح کوي، وزارتونه یا خاصې ادارې دې دپاره کار کوي. تاسې د هغوی سره څومره همغږ استئ په دې پروګرامونو کې او همکاري څومره لرئ که مستقلا خپله تاسې د دغه ښځو د پرمختګ دپاره کار کوئ؟ نه نه، موږ د دې کومک ته بیخي ضرورت لرئ؟ ضرورت لرو. موږ دا یوازې د یو مسې یا د یو ټولنې نه دی، دا باید په ټولنې سره هغه که حکومت وي که رعایت وي که کورنۍ وي هغه باید ټول موږ دا ټول اړخونه یې مثبت یاد کړل که یو خپل چون تاسې تازه هم راغلي یاستئ دا خپل نظر شریک کوي چې هغه عمده ستونزه څه شی ده چې تاسې په دې ټول کمپین کې ورسره مخاستئ چې د ښځو د حقوقو یا د ښځو د پیاوړتیا دپاره کار کوئ؟ ستونزې ډېرې دي په افغانستان کې، ستونزې ډېرې دي چې مهم یې د صحت په هکله ډېر مهم دی او د ښځو ته چې دغه لاک چې دی یا بند چې دی چې هغه د دوی تعلیم او تربیه نه تنها یوازې په ولایتو کې بلکې په هغه ځایو کې چې دوی ته نه رسېږي صحت یا د دوا یا د موږ ډېر ټرینونه لرو په دې کې چې باید ښځې ټرین سي، باید خلک ټرین سي چې د هغه سره کومک وسي. زه باید د صحت باره کې لږ وروسته شاید په تفصیل خبرې وکړم، راپور به هم ولرو، خو دا د تعلیم ټکی تاسو ذکر کړو، خصوصا لرې پرتو سیمو کې دې ته کوم پروګرام لرئ چې حکومت څنګه وکړی شي د لرې پرتو سیمو کې نجونو ته د تعلیم زمینه جوړه کړي، خصوصا ابتدایه؟ موږ په نظر کې ډېر دی او موږ سره دا ویل سوي دي چې هغه د ښځو سره تعلیم او تربیه د صحت نه وروسته دا ډېر مهمه ده. انشاءالله موږ په دې کې کوشش کوو چې ځکه چې تعلیم اساس د دې ټولو مدني حقونو دی، څنګه کنه؟ مننه آغلې نوریه رسولي، تاسو نه ډېره مننه کوم چې نن دې مهم بحث ته تاسې زموږ پروګرام کې بلنه ومنله، راغلئ، ګډون مو کو، کورم ودان، ډېر تشکر تاسو نه. تشکر تاسو نه، ډېره زیاته مننه. هیله کوم، مننه.